سليمان صافیم د 19 کالونو میډی لوبډا دی لوبډان مشر او چپلاسه تو بهون کېما د کاپیسا د ولایت هم د تګاو د ولسوالۍ او کورنۍ کې شپږورونه یو او یو خور یو او مشر ور مې کرکټ کو هغه ډېر مخکې پریښی دی اوس ما نه مشر چې دی هغه کوي کرکټ خو لومړی زما مشر ور کرکټ کو بیا د هغې نه پس مې بلور ور کرکټ وکړو بیا نو زما هم ورسره شوق و د وړکتوب نه مې کرکټ کو نو تقریبا 14 کلو به ما چې ما کرکټ شروع کو د کابل اکیډمي ته لاړلو دیز نه اول ځل چې شروع م کول ته انډر 19 ته د ډومیسټک میچونه م وکړل ډومیسټک کې م فرسټ کلاس وکړو لیسټ یې م وکړو نور کورني کرکټ کې م ګریډ 2 ګریډ 3 دا لوبې م وکړې دې لوبو کې م رنز وکړل بیا م انډر 19 کیمپو کې رنز وکړل نو بالاخره ټیم ته راغلو کرکټ خو ډېر څوک چې کوم کارم شوق سره کوي نو هغه کار کې ډېر ریلیکس اوسیږي که زه په کرکټ کې څومره سخت تمرین وکړم زه د هغې تمرین نه خوند اخلم نو دغه یوازینۍ وجه چې کم کار ډېر شوق سره کیږي نو هغه کار سړی ستړی کوي نه په ډومیسټک کرکټ کې مې الحمدلله ډېر ښه پرفارمنس کړی دی نو که ګریډ 2 ده که ګریډ 3 ده همداسې ټوډی میچونه ول نو اکثریت میچو کې یا سیریزو کې ټاپ سکورر هم راغلی یم لکه ټوډی ګریډ 2 ګریډ 3 تقریبا ډومیسټک کرکټ کې 2019 نه را دی خوا یو 15 سیلیزې مې په ډومیسټک کې وهلي 50 مې پکې وهلي او غوره لوبه مې په ډومیسټک کې په یو میچ کې 115 رنزو چې د ون ډے میچو په افغانستان کې په ون ډے په میچو کې د دریم نمبر کې ما چې په یوازې ځان باندې چې ډېرې منډې شوې دي په 160 بال مې 115 رنزه کړي په خوست ولایت کې ولایتي میچونه نو دا غوره توپ وهنه وه زما په ون ډے میچو کې چې یوازې ځان باندې مې ډېر رنز کړي او بل په انډر 19 کیمپو کې مې 200 کړي دي او 50 مې کړي دي په انډر 19 میچو کې کیمپ میچو کې او بنگلہ دیش کې مې غوره توپ وهنه 30 یو میچ کې لومړی ځل مې چې کله په فرسټ کلاس سیالیو کې 100 وکړو یو سلو یو نټ آؤټ نو هغې زما په کرکټ کې ډېر زیات بدلون راوستو هغه ایکسپیرینس راته حاصل شو په فرسټ کلاس غټو لوبو کې چې کله میچونه وکړي نو خامخا د سینیئر لوبغاړو سره سړی یو ځای کېږي نو هغه کوم ایکسپیرینس وو هغه ماته حاصل شو پکې او نور ډومیسټک کرکټ کې به راته ډېره ګټه ورسوله همداسې هم انډر 19 کرکټ کې نو هغه داسې لوبه وه چې زما دپاره ډېره زیاته ګټه وره وه لوبډل مشري خو ډېر یو ځانګړی مسولیت دی او ډېر ایکسپیرینس ورته پکار دی چې ایکسپیرینس ولري کرکټ دی کړی اوسیږي ډېر نو دا داسې یو مسولیت دی چې اوس که یوازې یو توپ وهونکی یوازې توپ وهنه کوي نو هغې سره خپل یوازې د توپ وهنې مسولیت دی نو لوبډل مشر سره ټول ټیم مسولیت اوسیږي او ما چې څومره ډومیسټک کرکټ کړی دی هغه د سینیئر لوبغاړو څخه هم سم چې زده کړي هغه ایکسپیرینس هم چې ترلاسه کړی نو هغه به هم ډېر ضرور اوسیږي د میچو کې چې هغه ایکسپیرینس سره لاړ شو او بل د خپل ټیم نه زه ډېر زیات باوري یم په دې ټیم باندې ځکه که مونږ بولینګ برخه کې وګورو سپیننګ ډپارټمنټ کې مونږ سره ډېر ښه سپینران دي کال راونډر وګورو ډېر کال راونډران لرو او اسپیشلي ښه فزبالران لرو دا ځل یعنې داسې فزبالران دي مونږ سره ټیم کې چې 120 پورې توپ اچونه کوي دغه به ډېر مثبت اوسیږي زموږ لپاره او بل ډېر ښه بیټنګ آرډر لرو یو بیلنس ټیم ده ډېر یو ښه ټیم دی موږ سره او انشاءالله ډېر باور یم د ژوند ښه خاطره خو مې دا وه چې لومړی ځل انډر 17 ټیم د افغانستان ته چې کله راغلم دا زما د ژوند ډېره ښه خاطره وه چې خپل د افغانستان د پاره اول میچ وکړم او لوبه وکړم چې کله سکواډ ته راغلم ډېر زیات زه خوشحاله وم کورنۍ ډېره زیات خوشحاله وه بیا چې کله انډیا ته لاړو نو هغه وخت هغه مومنټ زما به همیشه په یاد کې اوسیږي او بیا همالته زما د ژوند دپاره فکر کوم ټول نه څه بده خاطره هم وه
چې کله ټور ته مونږ لاړو اول تل نو ډېرې هیلې مې وې چې ښه میچونه به کوم او میچونه به ګټو او ډېرو زیاتو هیلو سره تللی وم چې کله هلته لاړم نو د پریکټس دوران کې یو کیچ مې بونډري کې ونیو نو د هغې کیچ د وجې شولډر انجری راته پیدا شوه نو چې انجرډ شوم یو میچ مې منوکو په هغې ټور کې نو هلته هم ډېر زیات خفه وم بیا چې کله افغانستان ته بېرته کابل ته راستون شلو نو تقریبا شپږ اووه میاشتې ډاکټر سره هغه کم د انجری کوم مسله چې وه په هغې باندې م کار وکړو نو شپږ میاشتې مې هلته هم کرکټ ونه شو کړی بیا د هغې نه پس چې څو پورې بېرته مې ځان رابرابرو نو ټول یو کال یې رانه ونیو په دې یو کال کې بیخي هغه بیټنګ پریکټیس کم و یعنی شپږ میاشتې خو مې بیخي نه و کړی اخري شپږ میاشتو کې مې لږ پریکټیس وکړو بېرته نو دا زما دپاره ډېره سخته او دا یو کال په ما ډېر زیات سخت تیر شو بس ډېر سخت وخت رامنې تیر شو خو الحمدلله بس اوس بېرته خپل فیلډ او خپل ځای ته بېرته راغلم